د هیواد د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزیر له یو پلاوي سره بلخ ولایت ته سفر وکړ. په دغه غونډه کې د بلخ مرستیال والي د اسلامي حکومتونو د لا غوره پیژندنې په اړوند خبرې وکړې او په اسلامي ټولنه کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر ارزښت مهم یاد کړ او د اسلامي نظام ځواکمنتیا او دوام یې د الهي لارښوونو په پلي کېدو سره تړلی وباله. نظام اسلامي ما که در افغانستان الحمدلله قائم دائم است، امارات اسلامی است، ما کوشش بکنیم که همین نظام را قائم دائم بسازیم، کوشش بکنیم که نظام روز به روز قوی مستحکمتر شود، پایدار شود، امر بالمعروف و نهی عن المنکر باید داشته باشیم. د هیواد د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزیر په څو کلونو کې د سیاسي بدلونونو په اړوند د وینا کولو سربیره د پردویو مفکورو له منځه وړلو پر وړاندې د عقیدوي جګړې پر دوام هم خبرې وکړې. نوموړي زیاته کړه چې له نیکمرغه د هیواد سرسپارلو ځوانانو په هر وخت کې د پردویو شومې موخې له منځه وړې دي. وامي جنگ عقیدتي و نظریاتي و فکري بود. کسایی که سرزمین خداوندی و سرزمین کشور افغانستان تجاوز و یرغل نموده بودند، اهداف آنها همین بود که نظریه مفکوره عقیده مقدس افغانا را تخریب بسازند، نیست نابود کند، نوزاده نسل و جوان را نظریه را تخریب کنن. خاغلی حنفی همدارز د خپلو خبرو پر دوام وویل هغه خلک چې د اسلامي نظام د پرزیدو هڅه کوي یاغیان او باغیان دي او باید له منځه یوړل شي. آنها اشخاص کسایی که از نظام اسلامی بغاوت میکنن آنها را باغی و گفته میشه او باغیا را از بین بردن سر حکومت اسلامی فرزعین است. په پای کې د بلخ ولایت د استیناف محکمې رئیس د وروستۍ دعا تر څنګ د اسلامي نظام ټینګښت او ملي یووالي باندې ټینګار وکړ او له ټولو خلکو څخه یې غوښتل چې د اسلامي او انساني ارزښتونو په ساتنه کې هلې ځلې وکړي.